سپینداو سپیندا زموږ یو ډېر خوږ مشر دی د سواد د سیمې او ابوظبي کې راغی پروګرام کې برخه اخیستو ډېر مننه سپیندا او سره میندا دا د مینې نومونه دي که نه سپیندا اوس خو خپل نوم ماله د سپیندا راځي خو زه هغه نه ویم ځکه چې زه کشر یم او زما په خولې هغه نوم نه راځي نو سپیندا میندا سعودي ماما خاندان او داجی او دین علاوه سره سلیمان اساق عثمان علي او نورم بلا مرګرو که څوک هېر شوي نو هغه به خفه کېږي نه ډېره مننه تاسو پروګرام کې برخه اخیستو خوشحاله اوسئ انشاءالله د یو پروګرام باندې کورې نه